السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه یم اسد الله او تاسو ګورئ پښتو کریټر. څنګه چې تاسو په پریویو کې سټیټس والا لیریکس والا ویډیو کته هم دغه رقم سټیټس والا ویډیو تاسو په خپل موبایل کې څنګه جوړول شي. څنګه چې تاسو لخکاري د یک لیریکس هم برا او کتتل او دغه هغه کلر هم چینج کېدو را چینج کېدو. نو دغه لیریکس والا ویډیو تاسو خپل موبایل کې څنګه جوړول شي سټپ بای سټپ زه تاسو لا درهم چې داسې ویډیو څنګه جوړول شي. د ویډیو کې چې سم مټیریل یوز شوی دی دا غي لینک به تاسو ته په ډسکرپشن کې ملو شي، الته تاسو ډاونلوډ کولی شي. سو کوم چې زموږ په چینل باندې نوی راغلی نو چینل د ځان سره سبسکرایب کړئ او ورسره د نوټیفیکیشن بیل آیکن هم دباو کړئ چې هر قسمه داسې نوی ویډیو راشي او تاسو ته نوټیفیکیشن ضرور شي. راځي چې یو ویډیو سٹارټ کو او تاسو ته زه دروخم. د ټولو نه مخکې به تاسو ګوګل کروم اپلیکیشن اوپن کړئ او په ګوګل کې به سرچ کړئ ریموو بیک ګراوند. څنګه چې زه سرچ کوم داسې طریقې سره به تاسو ولیکئ ریموو بیک ګراوند او هغه به تاسو سرچ کړئ. په لومبني ویب سایټ کې تاسو لخکاري ریموو ایمیج بیک ګراوند په دې باندې به تاسو کلیک کړئ. دلته نه څنګه چې تاسو دلته کلیک کړئ نو دلته کې یو آپشن درکړئ اپلوډ ایمیج. تاسو به دلته یو ایمیج اپلوډ کړئ کم پکچر نه چې تاسو بیک ګراوند ختمول غواړئ. دلته کې ما یو پکچر اپلوډ کو تاسو لخکاري دا یو پکچر دی خو تاسو لخکاري ریموو بیک ګراوند د دینه بوس هغه دغه اوریجنل پکچر دی او دا ریموو بیک ګراوند باندې څنګه کلیک کوم نو هغه بیک ګراوند یې ریموو کو او دا ایمیج به تاسو په ډاونلوډ باندې کلیک کړئ نو دا ایمیج به تاسو ډاونلوډ کړئ. دې طریقې سره تاسو د ایمیج نه بیک ګراوند ختمول شي. دینه بعد به تاسو په خپل موبایل کې الایټ موشن اپلیکیشن اوپن کړئ. لینک ډسکرپشن کې دالته تاسو ډاونلوډ کولی شئ. په پلس نشان به ټیپ کړئ. دلته نه به هغه ریشو سلیکټ کړئ په کومه ریشو کې چې تاسو سټیټس ویډیو جوړوئ. بیا به په پلس نشان باندې ټیپ کړئ او دلته نه یو سټیکر واخلئ او په 3 ډاټس باندې به کلیک کړئ او دا به پیل سکرین کړئ. څنګه چې دا تاسو سره پیل سکرین شي نو تاسو به د کلر باندې کلیک کړئ او دلته نه زه یو زیړ کلر واخلم یلو او په دې نشان باندې به کلیک کړئ او دا کلر به ول بالکل یلو کړئ او بیک په لاړ شئ. څنګه چې تاسو بیک لاړ شئ نو د دې دا سایز د سټیټس ویډیو مطابق برابر کې چې څونه سټیټس ویډیو تاسو جوړول غواړئ هغې عمره دا سایز تاسو د دې لیر برابر کړئ. زه دلته 30 سیکنډ پورې ویډیو جوړوم نو 30 سیکنډ پورې ما دا کټ کا. دینه بعد به تاسو راشئ په پلس نشان باندې به اوکې کړئ ایمیج ان ویډیوز لولاړ شئ او هغه پکچر به تاسو دلته نه سلیکټ کړئ کوم پکچر نه چې تاسو بیک ګراوند لر کړو. سایز ته بلاړ شئ دلته به د دې ایمیج دا سایز په دې سکرین کې برابر کړئ دې طریقې سره. بیا به تاسو د ایمیج دا لیر د ویډیو مطابق برابر کړئ چې څونه ستاسو سټیټس دی دې طریقې سره. دینه بعد به تاسو پر لیر باندې کلیک کړئ لاړ بشي افیکټ ته کلر اینڈ لایټ افیکټ ته بلاړ شي. دی کې یو هیوی شیفت والا افیکټ دی تا به تاسو دلته نه سلیکټ کړئ. څنګه چې تاسو دا سلیکټ کړئ نو تاسو به د سٹارټ نه یو ډاټو لګوئ. بیا بلاړ شي اینډ پوزیشن دا الته کې به هم تاسو یو بل ډاټو لګوئ او دا به تاسو 360 ډیګري باندې پرېږدئ. دلته کې موږ سره دا افیکټ ولګېدو. دینه بعد به تاسو هم په دې لیر باندې بیا کلیک کړئ او لاړ بشي افیکټ ته ایډ افیکټ ته بلاړ شئ او دلته یو افیکټ دی میټی ماسک کی والا افیکټ دی. دلته نه ویګنیټي والا افیکټ تاسو سلیکټ کړئ او ویګنیټي افیکټ باندې چې تاسو څنګه وکړئ کوئ نو سایز به تاسو دلته نه 80% پرېږدئ. دلته به 80% برابر کړئ. بیا به لاړ شئ دې نه بعد راوندنیس ته راوندنیس به تاسو دلته نه تقریبا 50% پرېږدئ. دلته کې موږ سره دا افیکټ هم برابر شو. دې کې به اوس مونږه سموک والا هغه ویډیو ایډ کوو. لینک ډسکرپشن کې دی هغه تاسو د ډسکرپشن نه ډاونلوډ کولی شئ. لاړ به شئ پلس نشان باندې به کلیک کړئ او دغه ویډیو به سلیکټ کړئ. څنګه چې تاسو سره دغه ویډیو سلیکټ شي اوپیسټي ته به لاړ شئ په لایټن باندې به کلیک کړئ او بیا به تاسو په سکرین باندې ټیپ کړئ اوکې به کوئ نو دینه هغه بلیک سکرین ختم شو. بیا به تاسو راشئ موو اینډ ټرانسفر ته او دا ویډیو دا سایز به لږ راغټ کړئ او دا به لاندې ځای کې تاسو دې طریقې سره سیټ کړئ. څنګه چې دا ما سیټ کړه دې طریقې سره به تاسو هم دا سیټ کړئ. دلته کې به بیا تاسو پر سموک والے ویډیو باندې اوکې کوئ او لاړ بشي افیکټ ته کلر اینډ لایټ افیکټ په تاسو اوکې کوئ. دلته یو هارډ کلر والا افیکټ دی تاسو به دا دلته نه سلیکټ کړئ. څنګه چې تاسو دلته نه دا سلیکټ کړئ نو دې کې به یلو والا څنګه چې مونږه افیکټ لګولی تاسو به دلته نه هم یلو والا کلر سلیکټ کړئ.
زیړ کلر یلو والا به تاسو دلته نه سلیکټ کړئ او بیک په لاړ شي بیا به ریکټینګل هغه لیر دی ای ته به لاړ شي هغې کې هیوي شیفټ والا افیکټ دی هغه به تاسو دلته نه کافي کوئ څنګه تاسو ته زه هم دې طریقې سره به تاسو دا کافي کوئ په 3 ډاټس په کلیک کوئ کاپي افیکټ په کوئ او لاړ به شئ بیک په سموک والا ویډیو کې به دا پیسټ کوئ سموک والا ویډیو چې تاسو څنګه اوکې کوئ نو پیسټ افیکټ په کوئ دلته کې موږ سره افیکټ پیس شو تاسو لښکاري هغه سموک والا هم اوس افیکټ پې ولګي نو هغه هم کلر چینج کوي بیا ولاړ شئ په پلس نشان باندې به کلیک کوئ دلته نو تاسو یو آډیو ایډ کوئ کومه آډیو چې تاسو سټیټس ویډیو کې لګوئ زه به دلته نه یو ویډیو ایډ کړم هغې نه به زه آډیو ایکسټریکټ کړم او د هغه آډیو هغه لیرکس په زه دې کې ایډ کړم دې طریقې سره تاسو هم کولی شئ هغه ویډیو به بعد کې ډیلیټ کړئ او آډیو به تاسو سره موږ سره دلته کې آډیو ایډ شوه بیا به راشم زه ټیکس ته او دلته کې چې زموږ په آډیو کې څه ویلي هغه به زه دلته نه ټایپ کړم زه به تاسو له دو لیرکس ښیم چې څنګه طریقې سره به تاسو د دې طریقې سره لیرکس په خپله ویډیو کې ایډ کوئ زه به دلته نه لومبنۍ لیرکس دلته نه ټایپ کړم شونډې مې لمبه شوې دې طریقې سره چې کوم ځای پورې زمونږ لیرکس دی نو زه به د هغې مطابق دا لیرکس برابر کړم دې طریقې سره به تاسو هم دا لیرکس برابر کړئ بیا ولاړ شئ ټیکس په پوره کوئ کوم لیرکس چې ستاسو دی هغه به تاسو دلته نه پوره کوئ چې ستاسو سانګ کې څه وایي هغه لیرکس به تاسو دلته نه مکمل ولیکئ زه به دلته کې ولیکم دلته کې زمونږ ټیکس برابر شو زه د دې پاڼ په دلته نه چینج کو څنګه طریقې سره پاڼ چینج کړي دغلته نه به تاسو پاڼ چینج کړئ بیا ولاړ شئ کلر ته دلته نه چې کوم کلر ستاسو خوښ هغه به تاسو دلته نه سلیکټ کړئ زه به دلته نه بلیک کلر سلیکټ کړم او دې طریقې سره به تاسو دا اوکې کوئ دې نه بعد به تاسو د دې دا سایز لږ وړ اوکې کوئ چې تاسو لښکاري واضح طریقې سره بیا راشي مو ان ټرانسفر ته دې کې به اوس افیکټ لګو دلته به تاسو یو ډاټ واخلئ او دا ډاټ په تاسو سټارټ پوزیشن ته بوځئ بیا راشي بل ډاټ په واخلئ او دا ډاټ په تاسو اینډ پوزیشن ته واخلئ او بل ډاټ په تاسو واخلئ دا په سنټر باندې تاسو پرېږدئ دې نه بعد به تاسو دا په بره باندې څنګه تاسو سنټر کې ډاټ واخلئ دا به تاسو په بره باندې موو کوئ بیا راشي د دې په مینس کې به یو افیکټ ولګوئ دې باندې به کلیک کوئ او دا به دې طریقې سره تاسو برابر کوئ بیا راشي دی بل سایډ ته نو دا به تاسو بیا په لاندې سایډ باندې داسې برابر کوئ بیا راشي دی روټیشن لا روټیشن کې به تاسو یو ډاټ واخلئ نو دا به تاسو تقریبا 15 سنټیګریډ پرېږدئ او دا به تاسو سټارټ پوزیشن ته بوځئ بیا راشي بل یو ډاټ په واخلئ دا -15 سنټیګریډ پرېږدئ نو دا به تاسو اینډ پوزیشن ته بوځئ او دلته به په سنټر کې هم یو ډاټ واخلئ نو دلته کې موږ سره افیکټ ایډ شو دې طریقې سره تاسو د لیرکس والا افیکټ ایډ کولی شئ دې نه بعد تاسو که چېرې تاسو دویم لیرکس دې کې ایډ کوئ نو تاسو به راشئ په دې کاپي ډوپلیکیټ لیر باندې به اوکې کوئ نو تاسو به دا لیر داسې رامخکې کوئ دې طریقې سره او تاسو دې کې دا لیرکس والا هغه ټیکس چینج کولی شئ دې طریقې سره تاسو لیرکس ایډ کولی شئ زه به راشم دا په دې دویم لیرکس باندې به کلیک کړم او د دې دا ټیکس چې کوم دی هغه به زه دلته نه چې زموږ سونګ کې څه وایي هغه لیرکس به زه دلته نه ټایپ کړم دې طریقې سره تاسو دا افیکټ والا لیرکس دې کې ایډ کولی شئ زه به دلته نه هغه دویم لیرکس ټایپ کړم کوم چې زموږ په سونګ کې ویلي دي دا دلته کې موږ سره دو لیرکس ایډ شو دې طریقې سره تاسو ډوپلیکیټ لیر کوئ او نور لیر تاسو سونګ کې چې څه وایي هغه تاسو چینج کوئ او نور لیرک تاسو ډوپلیکیټ لیر اخلئ او هغه د هغې هغه ټیکس هلته کې چینج کوئ او تاسو چینج کول شئ دې طریقې سره تاسو دا ویډیو جوړولی شئ د لیرکس والا او دا کم کلر چې چینج کوئ بیا راشئ په شیر بټن باندې به کلیک کوئ او دا ویډیو به د ځان سره ایکسپورټ کوئ او د ځان سره بیا سیو کوئ همدغه به زمونږ ویډیو که چېرې تاسو ته زمونږ د لیرکس والا سټیټس ویډیو خوښه شوې وي نو نورو ملګرو سره ضرور شیر کړئ او په دعا کې مو یاد ساتئ د لوی الله په امان